درکه درکه خاصه د خورا خان تر لګزې د جوړې دلور کا لګ دلور کا دا دم چې د لګور جوړې شي مورانو خلاص کړی ها خان دادا دلور خان دادا خان دادا حاضر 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 اوه مخلوم آیا زیر کا نا ویڈیو کو مڑا یوٹیوب لور کو تصویر ہم خوڑی رشاہ خلق باسی غیر لیدے دا مانگا پیش پیش چاہتا لگو اگر دا یوٹیوب بھی بیرخ لگا نا کھولے دا داود بیرخ ہے یو دو دی یو دو را شیدر راش دی خان خان رو نه نغلا ور دا شیدر پد دی پد ایشب لو محمد پا اشه سجادا سجا شادر غدا هاي دي صار ولا ما يا غمادنا يا